اسلام علیکم. زمون کلی دی مخکې خو ډیر وړوکی، اوس خو ډیر لوی شوی دی، ډیر هر څه پکې دی. مخکې په کې ډاکټران هم ډیر کم وو. یو ډاکټر به د بهر نه راتلو، الله دی وبخښي، اوس وفات شوی دی او ډیر ښه ډاکټر و، ډیر ارزانه زمانه وه. یو سړی خپله ښځه راوسته او ډیره زیاته بیماره وه. ډاکټر صاحب چې پوره چیک اپ وکړو، هر سی وکته، یو ډیر ټایم یې پرې واغستو، نو بیا یې ورته څه ټیسټونه ولیکل او پوره د تفصیل یې ورته وکړو چې علاج به یې دغسې کوو. سړی په غور سره دا هر څه کته چې ډاکټر صاحب یو لوی لیست وکتو ولیکو، نو ورته یې وی ډاکټر صاحب په دې به څومره خرچه راشي. ډاکټر صاحب چې حساب کتاب په ټیسټونو وکړو، ارزانه زمانه وه، وی اتنیم سوه روپۍ پرې راځي. د سړی یو دوه منټه خاموشه شو. کیدی شي د خپل جیب اندازه به یې اغسته چې څه پوزیشن دی، زه یې کولی شم که نه. اخره کې پاسېدو، د کورسۍ نه څادر له اوږې نه راکوز کړو او یو شړنګ یې ول ورکړو او ورته یې وی ډاکټر صاحب دا ښځه ځان له ټیک کړه. دا خبره مې دې پورې وکړه چې د پی ډی ایم حکومت په یو کال کې د پاکستان هغه بربادي کړې ده چې ډاکټران ورته کم علاج ووایي، نو پی ډی ایم والا تختی چې بسوسې ځان له ټیک کړي. د ټیک کېدو نه یې وتې ده، ځکه چې چین درته فاصله باندې شو. چین راغلی و وزیر خارجه، هغه درته ووایي چې د خپل سیاسي ماحول ټیک کړي. مطلب یې دا و چې فوري الیکشن وکړي، چې یو سټیبل ګورنمنټ راشي، چې د بهر د انویسټر په تا باندې اعتماد پیدا شي. په تا خو د چا اعتبار نه راځي، نو اله به روان شي. سعودي عرب زموږ ډېر مضبوط او خوږ دوست و. هغه رانه سایډ ته شو، هغه یو وزیر بیان ورکو چې اوس به مونږ مفت چاله امداد نه ورکو، لکه په بدل کې به د نه څه غواړي. دوبۍ والا شیخان سایډ ته شو، هغوی هم وایي یاره خپل کار کوي، زمونږ هر وخت ستاسو دا پیټې نه شو چوتولی. آی ایم ایف دله لون نه درکوي، ولې دله نه درکوي؟ ځکه چې اسحاق ډار دا ریکارډ دی چې کلم دی راغلی، د غلط اعدادو شمار خولی دي او په دې د جرمانه شوی هم دی د آی ایم ایف نه. نو هغوی د دوی په هغې کتابي خبرو یقین نه کوي. د پاکستان حالات چې ګوري، هر موډیز وایي چې دیوالیه کیږي، ورلد بینک وایي چې تبایت روان دی، ایشین ډیولپمنټ بینک وایي چې حالات ډیر کمزوري دي. څوک بدل لاس درکوي؟ صرف یو حل دی، او دا دی چې د عوامو آواز واورې. الیکشنو کې حقیقي نمایندگان منتخب شي، د 15 کالو د پاره نوې اسمبلی راشي، آیا د معیشت د پاره یو سټیبل پالیسی ورکی، او بیا د باندې د خلکو اعتبار جوړ شي، بار انویسټر راشي او ملک پایا روانه شي. کو دا نه کوي، نو ملک نور تبایت ته ځي او د ټیک کېدو هېڅ امید نه لري. امید لرم ستاسو به دا ویډیو خوښه شوې. کمنټ پیو کې، دوستانو سره شیر کې او سوچ پیو کې. په سوچ کې څه ګناه نشته.